ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام دا مضمون چنن کم ستاسو پر مخ کی شروع کیگی پاک دے هغه ذات چچا سیلو کو بوئتلو بندخ پل لیلن دشپے من المسجد الحرام دا مسجد حرامنا الى المسجد الاقصى مسجد اقصا تا چاہتا چھ بیت المقدس ہوئی اللہ دیو کی چتاسو پہ کوئی شئی دے مقام کے اللہ بیان کئی دا معراج دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علماء وائی چھے دے مقام کے دا سبحانہ ضرورت سو اصحاب سیر وائی چدی مقام کی ضرورت داو چرستو با دیر خلق دا سرا پیخ شی چ اغبا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دغ معراجی جسمانی نا انکار کئی اوائی بچے دا معراج جسمانی نو شوے بلکہ دا روحانی شوے نو اللہ پاک دوڑان دینا صدباب کئی چہ دا اللہ ہر صفت چہ دے آگ کامل کامل دے دا اللہ پہ طول صفتنو کی صفت ناقصہ نشتا دا اللہ طول صفتنو چی دی آگ کامل کامل ہر صفت چی دے آگ کامل کامل سبحان الذی پاک دے هغه ذات چی چا خپل بندہ پشپکے دا مسجد حرام نہ اوچت کر اور بیت المقدس تے بوت نو دے سرد جسم اوچتول او بیت المقدس تا بوتلل دا صفت کاملہ دا پروردگار عالم سرد جسم او دے پا خوب کی التا بوتلل یا په خوب کې په معراج کول دا صفت ناقصه ده
نو سبحان الله زکا ہوئے چې د چا دا وهم را نشي چې زه په صفت ناقصم موصوفم بلکې زه خالقم لیکن د کامل صفت مالکم پیغمبر میں سره د بدن اوچت کړو بیت الله مقدس ته مو د سبحان الذي دا معنا اوس بوتلو څنګه پیدا روانو سورلی وا د مسلم شریف یو لوی روایت ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چشپوا ز د ام ہانیہ رضی اللہ تعالی عنہا پکور کے پروت د دې کور په مکه معظمه کې اوس چې چرته باب الصعود ده چرته چې د مکی قاضی ناس دې مقام کې داغه کور سردار کونین صلی الله علیه وسلم دل تشپوا او جبریل راغ ورسرا بوراق ده بوراق کتا سو خیالو کئی یو خود خلقو خیالی تصویر جوڑ کرے دا اس پہ غندے بدن والا جوڑ کرے اور سر والا دا خزے جوڑ کرے سردار کونین فرمائی کہ بوراق یو دا سی شیو چې د قچر نه لګ وړو کې او د خر نه لګ غټ داسې یو شیو چې هغه زما د سورلای د پاره جبريل امین راوسته داغه رفتار با داسې و چې یو قدم به داسې پر وته لکه دې ځنه چې څنګه په نظر انتها د اسمان ښکاری یو قدم بداس څه زمانہ مخکې خلق ته دا اشتباه و چې یو قدم څنګه چلو شو دا ګران کار دیو کنه دي اوس کده دې خلق دماغ دا نه مني چې دا لندن نا امریکې ته د 1400 غنټو لار ده اوس یو جاز فرانس ایجاد کړی دی هغه د لندن نا امریکې ته د 1400 غنټو لار په یو نیمه غنټه کې وای او سل کسب کې سواری نو د فرانس جوړ کړی جاز خو دی 14,000 میله په یو غنټه کې وای او د اسمان جوړ کړی جاز دی 14 کروڑ میل د سترګو پرب کې نه وای اوس قدام عقلی چې فرض کړي چا عقل کې ناراضي نو پاکستان کې ډېر سرونه داسې دي چې هغه پورې سر د خر تړلي لاندې تنه د بنی آدمی او پاس سر چې ده دا ور پورې د خر تړلي اوس خر سره زما څه کار دی چې خر سره به خبرې کوم خر سره د خبرو علاج ما ته قران خودلې ما ته خودلې واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما الله وی چې خر در سره په بادشي نو سلام ورته کوو ځان ته خلاصو نو قران کریم وړاندې نه سبدباب کوي چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام پاک دے هغه ذات چا چې پشپکه
خپل حبیب بیت المقدس ته بوت. عزیزانو شپه ده